اسلام علیکم ګرانو ملګرو، زیا نوري صاحب چې کوم دی راغلی دی او ګنټنې مې وشوه او دیشي ته لاندې وتې دی او دا ټول بادام پستا چڼې میوې اوس کې دا ټولې زیا نوري صاحب ډېر په مینه مینه باندې وخوړې. نوري صاحب تاسو به څه وایئ چې لکه ویم جی چې شنه کاوه وایو دا دی چې وزن کم شو خو د دې شنه ډېر مجبور یم چې دا ونه خورم ژوند نه تېرېږي. نه نو دغیرې شي پستا نه نو د وزن کمېدو دپاره اسپیشلي خلکو ته څه پکار دي چې وکړي خوله بنده خوراک نه او اکسرسایز نه نو چې خوراک نه کوي نو بدن کې به دا طاقت څنګه راځي دا ویټامنس د دې به بدن کې کمزوري نه پیدا کیږي. نه ضرورت مطابق دې خوراک کوي لګاتار صحت له نقصان نه خو هر ځای کې لکه دوار چې د غوا نه سري لکه ستاسې مطلب دا چې په خېټه دې لږ کنټرول ساتي. ګوډ ښه بله ځای نوي صاحب دا تپوس مې کوله پوښتنه مې کوله څنګه چې دا موسم په بدلون دی او دا د خلکو دا مری خرابېږي لګیا دی یا نور څه داسې مشکلات را پیدا کیږي نو څه پکار دي چې خلکه به طور احتیاط او بل د کرونا صوفي حوالې سره کرونا تر خو اوس حکومت هم نرمي کړې ده او انشاءالله په کمېدو ده سلورم لہرم ختم شو او اس چن کی موسم چینج کی گی مدیا والے سرتا سے کوشش کوئی چوب جوش کو یا واغس کئی ان شاء اللہ تاسو وړي را پتو نه لکه که بیماری ختم هم شي نو خپل احتیاط لازم په کار دی. ٹھیک لکه چې تاوان د خپل بدن هم صحت ته کنه څنګه تاسو نه بچو حق دا کوئی دا ته صحت هم نه باندې یو راشي جیل ته نږدې راشي وای کنه دا موږ بل مرګر سو ته جو کنه نو پتا ما نه وای شات دا ک جی تاسو په شکل ها تاسو په څه ویلو اوستره سه حواله سره لکه دا اوس چې کوم حالات روان دي دا بیماری روانه لکه دا خو په خکېدو دی انشاءالله خو لکه د دې نه پس هم خلکو ته احتیاط پکار دی که نه او نو ګوره داسې ده چې انسان له ګوره هر څه یو بیلنس کې راغلی دی خوراک هم والا بیلنس کې پکار دی او بیلنس ډایټ والا پکار دی او مطلب دا دی چې په خوراک کې د هر څه موجود پکار دی اوس چې موږ سره په خوراک کې د کیلشیم مقدار زیات زموږ امیونیټي به زیاته وي نو یوازې کرونا نه نورې بیماری نه به موږ بچ کیږو زموږ به ډیفینس سیستم سیټ وي نو مطلب دا رہے چھ پکار دا رہے چھ مون خوراک کی خپل مون یو شے مطلب خوراک کی پریفر نے کو ڈیر شے نہ سلاد واخلو پ خوراک کی او پراپر مقدار سره واخلو پوش وی نو دا لگا اسینشل شے نہ دی انسان دا پارا لگا ستا سو مطلب دا چھ بے ترتیبی نہ کو نہ کو نہ کو بالکل زما دا ہر شے دا یو طریقہ کار او ڈسپلن مطابق کول پکار دی مون لا دا گور خپل بدن دا پارا دا آرام بیل ضرورت تے ایکسرسائز بیل ضرورت تے خوراک یو بیلنس فارم کی پکار دے خبر ہے بیخی لگا مطلب نو زدی سے بیخی دفاق نہ پوما نہ جی اگی شروع کرے دا دما په خیال چې سار کی دی وقت هم جی وقت جی کہتا سو وقت نوری شه بوتانی مغز تی دی واق لمزی او انشاءاللہ شروع کرے خوراک ام کنٹرول کرے بدا وڑخ شه چې دا یو دوت رگانی دو والی لگا دا دی ڈائٹ پلان کې دا شامل چي یار دا نو انشاءاللہ ملګرو دنه وی ڈائٹ پلان سره او دنه مو مشورو سره بیا یو دل تا سره خبر اترے کہ ان شاء اللہ خبر ہی بکی گی تراغیب پورے منگلی اجازت راکی دلوی اللہ پامان.